سبحان الله د دینه بعد په تاریخ کې هغه جنگ واغه واقع راغلی دا چې د دې شان جنگ واقع دا چې د تاریخ اوریدلې منه اولنی سکروټه د جنگ د جنگ د ور سنگ بل شو جنگ د پاره چې کلم لخکری راشي نو د جنگ به سنگ شروع کی دا مقصدی خبرې د چا طرف نه به گزار کی د چا طرف نه به نکی د بدر په دې میدان کې چې کله لخکری مخامخ شوی یو بل ولی نو الاسود ابن عبد الاسد المخزومی د ډیر بد اخلاق انسان مشرک او ډیر بد اخلاق او بدتمیز انسان نو دې راووتو د خپل لخکر نه د قریش سره راغلو او دا خبره کوله وی ما دا اللہ سر لوز کرده لوز چی زبا دا مسلمانانو دا حوز نا اوبس کما کم زکی چی مسلمانان اوبرا چی مکڑی دا غی تفصیل امخ کی تیر شوی یا با تی اوبس کما یا با اورانو ما او یا با پی مڑکی گا ما ادریو که با یوکو ما یا با تی اوبس کم یا با اورانو او یا با زان وجنو خودی سینه پاتی کی کله چې دیر اوت را روانو دی حوز طرف ته نو حمزه رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم تره هغه ولیدو چې دا اسود خودی خور روان دی نغوت مخامخ شو او د توری اولنی گذر په حمزه رضی الله عنه کو د حمزه رضی الله عنه سیرت دا ما تفصیلا ځانلم بیان کړی دی او د دې اسلام واقعه چې څنګه اسلام راوړل هغه ما د سیرت د درسونو په دې سلسله کې په اوله کې بیان کړی دا هغه واوري دا ډېر ضرور انسان او د یو گزار سره به د یو گزار سره به اډوکې دوه ټوکړې کوو او بس سیرتونو کې دې سره چې د یو گزار سره به انسان دوه ټوکړې کوو نو حمزه رضی الله عنه د مخې ته ورغی او یو گزار یې وکړو ډېر سخت گزار چې په هغې باندې د ده پنډۍ ولګېده نو دا پنډۍ چې بالکل پرې شوه والوتت بیا هم د ځان راښکودو تو د حوض طرف ته ځکه چې هلته قسم خوړلو چې زه به دا کار کوم نو د ریښپې نه د وینې دارې کولې او دی هغه طرف ته روان و نو دې حوز په خوا کې راولید حمزه رضی الله عنه اته پته چې د قسم کړی دی د قسم پوره کوي د دغه ځینه وبس کې نو دویم گزارې پې وکړو نو دا دویم گزار چې پې وشو د هغې سره دی ختم شو دی حوز ته ولیدو خو دی پرې نښو چې دی د حوز نه اوبه وڅکي او یا یې وران کړي دا اولنی انسان او مشرک چې مردار شوی دی په دې جنگ کې هغه دی الاسود ابن عبد الاسد المخزومی د دینه جنگ ګرم شو